د طالبانو حکومت رسمیت پیژندنې لپاره د ملګرو ملتونو غونډې ته غبرګونونه. سلام او ستړی مشئ پښتو ټایمز کې درته خره خلاص وایو. که چینل منوې سبسکرایب کړی دا هم ضروري در سره سبسکرایب کړئ. په افغانستان کې طالبانو حکومت د دوی د رسمیت پیژندنې لپاره د ملګرو ملتونو لخوا د جوړېدونکي ناستې هرکلی وکړ. په قطر کې د طالبانو دفتر مشر سهیل شاهین دا ښه ابتکار وبله. هغه د بی بی سي پښتو پاڼې ته ویلې چې دوی د حکومت په رسمیت پیژندل کېدل په دې مسایلو خل ته د لارې په موندل کېدو کې مرسته وکړي. نوموړی زیاتوي چې د دوی په ټول هیواد حاکمیت پر سرحداتو کنټرول او د ولس ملاتړ لري او همدا د نوموړې په وینا په رسمیت پیژندل کېدو شرایط برابروي. ښاغلی شاهین د طالبان حکومت لخوا ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ څوکۍ ته نومول شوی، خو دا چې نړیوالې ټولنې طالبان حکومت په رسمیت نه ده پیژندلې نو اوس هم د جمهوریت مخال ډیپلومات پر دې څوکۍ کار کوي. سهیل شاهین وایي چې د دوی حکومت باید لا مخکې په رسمیت پیژندل شوی وای. یادونې وړه چې تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیالې امینې محمد ویلې وه چې دغه سازمان په راتلونکي ورځو کې د افغانستان د وضعیت په اړه د یوه نړیوالې غونډې د جوړولو تکل لري، او دا چې په دې غونډه کې به د طالبانو د رسمیت پیژندنې په تړاو هم خبرې وشي. ټکل شوې دغه غونډه به په دوحه کې جوړه شي. علي محمد ویلې چې په دې غونډه کې به د ملګرو ملتونو د سرمنشي په ګډون د بېلابېلو هیوادونو استازي برخه ولري. سهیل شاهین وایي دا ناسته د قطر له حکومت سره په همغږۍ جوړیږي، او دا چې دوی تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویل شوي. نو دغه به زموږ نانۍ خبر چې تاسو ته مو در وړاندې کړ. نو ښه وختونه او ښې چارې په لامه سپارم.